ډول راغله دي والله زه خو نوم خبر زما خپل تمرینات کول د میش نه دوه ورځې مخکې کا درې ورځې خدای مې نه غلطي لکه درې ورځې نه ویده نیم بیخي مې خوب نه کړ نو کسه غلطي کیږي بخنه غواړم ځکه چې میش نه دوه درې ورځې مخکې موږ تمرین کوم په دې میدان کې پرون چې کوم میچ و مازیګر کې لاړو خو بیټنګ مې وکړو بالنګ مې وکړو اوبه کیپنګ مې وکړو بیټنګ مې وکړو فیلډنګ مې وکړو لکه سر کیچونه مې ونیو هغې نه پس در راووتم ډوډۍ مو خوړه ټول ټیم په یوځای بس ته راوختم موبایل مې راوویستو د بیګ نه چې ومې کته هغې کې نیوز راغلی وه چې دغه شان کیسه زه نه وم خبر چې هغه ما ډاکټر ته وښولو ډاکټر صاحب مې دا راپور تا ورکړی دی آی سی سی میډیا شیر کړی ما ته چا راولېږل نو ډاکټر صاحب ما ته وایي چې نه ما بیا مینیجر نه پوښتنه وکړه چې مینیجر صاحب ته مې ما ته وایي چې دا موبایل ځان سره کېده بیا ښکته خبرې کړو ډاکټر ته مې وکته هغه بیچاره سر ښکته واچو نو هغه وویل چې زه سم نشم کولی زه هلته خبر شوم چې زه انفټ یم څومره وخت دې هغې ورځ باندې تا څومره تمرینات وکړل دوه درې ساعته ما تمرینات وکړو یو نیم ساعت ما بیټنګ وکړو زموږ درې نټونه یو کې سپینران بلکې پاس بالران بلکې تروغانې موږ ته دا کوشش کړې زموږ ما په دې کې بیټنګ وکړو هغې نه پس لاړم ځان ته مې کیپنګ وکړو بیا مې ټیم سره وکړو او هغې نه چې راووتم بیا ما ته وایي چې انفټ یم تاسو وایئ چې تاسو جوړ یاست آماده یاست په پاکستان په مقابل کې ولې لوبې راووتلې پاکستان لوبه کې خوک شوم زما زمال دا د ګونډي ستونزه وه لږه مخکې نه خو بیرته ښه شوې وه دغه پاکستان میچ کې داسې شوه چې دلته رامنې یو دم ما کیپنګ هم وکړو ښه وه بیټنګ مې هم وکړو صحیح وه شهنشاه باندې ما یو شاټ وو چې شاته ترمین خواته چې هغه فیلډر پسې منډه کړو ما یو دم ټوپ کولو نو زما ګونډه داسې تاو شوه ټوسټ شوه نو هلته درد وکړو خوک شوه نو ما حضرت ته وویل چې وروره منډې مه راکوه مل خپه مې خوک شوه او دا نه چې رن اوټ شمه نو ما ته بې غمه شه انشاءالله غلط منډې به نه وو د هغې نه بس ما بیا دوه درې منډې ووهلې ووهلې خو د خپې درد مې ډېر شو نو ما نه شوه کولی چې زه رننګ وکړمه نو ما اوس که زه هم رننګ نه شم کولی او حضرت سنګل هم نالمه نو ټیم ته تاوان دی نو ما حضرت ته وویل چې زه به اوسم ځکه چې مې ټیم ته تاوان دی زه منډه والی شم نه او شاټونه دومره په اسانه به لګي نه نو زه هغې نه ووتم نه بیا زه لاړم ډاکټر ته په لندن کې ډاکټر زما د پخې نه اوبه وي ګونډه کې مې هغې ته وویستې نورې پکې اوبه واچولې او ما ته وایي چې یو دوه درې ورځې ریسټ وکړه او خپله لوبه کوه دې مانې آیسنګ کوه او یو ټیبلیټ یې راکړه ما ته میچ نه مخکې دا خورو ورځه هېڅ خبره نه شته دی یعنی تاسو وایئ چې تاسو جوړ یاست الحمدلله لوبه کولی شئ بالکل کوی شئ سبا ته میچ وکړم دلته کابل کې عزت زمونږ په ټیم کې فټنس کومه نوې خبره نه ده همیش دا سلسله هم روانه ده دولت هم روانه ده زموږ علیم شولډر ده همیش ان اوټ کیږي اصغر هم د اوس انفټ کرکټ بورډ وایي چې انفټ دی پاتې دی اصلي ستا سره کیسه څه خبره ده تا څه برداشت دی چې ولې دا کار وشي زه نه یم خبر زه خو دوی نه پوښتنه کوم چې څه دغه لري ما سره چې څه مشکل لري ما ته دې ووایي ته وایي چې کرکټ مکو کرکټ به پوی دوکان نه پېښه لګېږو زما خو چا سره مشکل نشته دی اصغر هم دغه دی روغ جوړ دی لاول یې خپل لګه خوب وه او دا هغې نه پس بیا ډاکټر ورته وویل چې روغ جوړ دی ډاکټر رپورټ هم ورسره شته دی او اوس دا دی اصغر غوندې سړی نه لوبوي چې د ټیم کپتان او نو زه لاس شم اصغر چې روغ هم دی یو خبر ده چې تا باندې د دې تور لګېږي چې ته د اصغر ډېره پلوي کوله کله چې کپتان بدل شو ګلبدین کپتان شو تا د اصغر وی پلوي کوله نو تا خو ستا لپاره کیس جوړ نه شو چې تا ګلبدین تا سره هغه مغزت کوره کې وسه نه زه د هیچ چا نه کوم زه د هغه کس سره کوم کوم چې د افغانستان لپاره فایده کوي او د افغانستان لپاره کرکټ کې اصغر داسې واحد یو کپتان په افغانستان کې ما ډېرو سره لوبه کړې نه او روس کپتانۍ کې مې کړې نبی مې کړې ده د کریم صادق مې کړې ده خو اصغر واحد داسې کپتان و که هغه خپل پرفارمنس کولو که نه کولو هغه خدای لاس کې دی خو هغه سل بسله کوشش کولو او هغه دا ټول ټیم چې یو کړی وو یو کړی وو که کرکټ بورډ کې بس خبره راغله که زمونږ د ماشونو به وه هر یو شي کې به اصغر مخکې وو نو موږ یو داسې کپتان په کار وو چې هغه د لوبغاړو ستونزې حل کړي او لوبغاړي خپله لوبه په میدان کې ښه په کلارو مغزو کړي نو اصغر ما په دې سپورټ کولو اصغر داسې ما نه سپورټ کولو چې دا کپتانۍ نه لرې شو یا داسې نه لرې شو هغه ما نه هغه ټول ټیم سپورټ کولو په دې مانې د ګلبدین په اړه وسول کېږي چې داسې بیخي داسې رویه بیخي بدله شوې ده د کپتانۍ نه وروسته ستا برداشت څنګه تاسو د څه ولیدل آیا ټیم په یو پیچ باندې د یو ما بالکل بالکل ما اورېدلی وو خو ما لیدلی نه وو بل اوس زه کوم ورځ باندې دی انفټه دغه کومه د انفټ د پاک ورځ خو سره زه کېناستم نو هلته ما ولیدو چې د کپتانۍ څومره زور او د دې کومه نشه یې ما خو مخکې نه ولیدلی نو هلته چې یو بیخي خبره نه کېده ورسره ما ورته ډېر مینت زاري وکړو ماښام مونځ ته پنځه منټه پاتې وو
مودل مل خدای قرآن تو گرم زمام کیری ر بچی میری زارم مل د سمکو مل زروغ جوړی ما ما ته وینا بیک گراوند کی ښکاری تان فټ ای مل پرون کو سریلانکا خراب مان چوکی لاړ خو اسمان د پاسه لاړ زه خو الوتہ خو نسم یا شاپور زدران خو نه مزه دومره جګیم چې زیری ساره کما وینا گراوند کې د نبال جی نور خلک سر ناسو سو کوی چې خپدی مخ کې نزی بیٹنګ کې لیکس تم د بال نشینی کوچینګ ته شروع کو څنګه چې لوبغاړي ګتل لري کله ان فټکی کی مونږه د دې نه بهر لیګو انډیا لیګو انګلند لیګو حمید حسن سو زل انګلند لاړ نور علی انګلند کې پات شو واکه تاسو د انګلند کې تیار وای د انګلند راځي تل کابل کې تداوی کوي کې هندستان لپاره دینه پسته ول داسي وشو زه خو یو خو هم نه زم زروغ جوړ ما ما ته خو ویل چې لاړ سره راشتو کا زه چې په لاړ سم دا غیونی مفته کې دا رسنه شو کولی چې د سرلانکا د میچ نه سم غیونی مفته ایت سو پر کې سره میچ دا اوس د مونږ یو اته ورځې دغه میچ کې مشته دی د نمک کې مام رسټو کو کتاست یو مثال درکم دا کیم ویلیمسن چې سن راځي حیدرآباد ته لوبه کول ان فټ هوا یو فرانچایز کرکټ وو هغه ته پاره چې دا خه کلاړي په ټیم باندې میچونه ګټیو کپتان دی سره باخر کې یو سو میچونه وو ان فټ خو به هم ټیم سره وو وینم دلته مونږ سری درغه بروک شي زیات در سلور میچ خو بوګی کنه خو ما دا ټول میچونه کوي شو ستا پر د سلکی کې چې ته د ازغر د وجنه لک سلو شوی وي تخپل لوبه بدل کړو کنه مشکلات واحد خو مازغر دې چې ما دې ویل چې سدي پزړی کوي د خلکو ممنه وی کتا مونږ د لس اور او والے او مخالف په متبا کې کو دي نو والو هم مونږ متبا کې نو اوایل از غر راشي کپتان څنګه ما دل چې خپل زړه لوب کوي هغه ته معلومات او هغه کپتان یې پوي دو چې دی الګ مونږ د لس اور لوب وکا نو زمونږ د ټیم سکور چې کم دی ابا بیا چې یو د پاکستان ته پندوش پېټ کړی ستا خدمت افغانستان کرکټ لپاره نه یې رزون کړي 1 ډیټ 1 ٹی ٹی ټیسټ کې فرست کلاس کې ستا لیډینګ سکور دی لیډینګ زیات سنچرین په سر دی زیات میچونه شتا ګټلې دي زیات مینه د میچ تا ګټلې د افغانستان لپاره څه ګورې د افغانستان د کرکټ اوسنۍ حالت څه وایي فائدې نشته دغه تاسو هم فائدې دي دومره خدمت دومره خواري موږ دومره تقریبونه دي چې زما پلار جنازه پر څه وزره نه راشي زم په میچونو کې ما زما بچیان زما یو زوی دارو د شپږ کالو شو ما سره سلور میاشتې نه دي لري په کور کې افغانستان ته منډه وامه لوبه کومه تا زما ارمان هم دي زما خوخه روزه به ما د افغانستان حق د افغانستان د کرکټ وکم خو زه دا ایکسکیوز نه کوم ځکه چې ما دومره خواران دومره تکلیفونه مې سبدې کې خلک په ما مې تورونه لګیا چې ته بل وطن ته کار کې ته یادا کې ته د کسته لوبه نه کې دا خو دسې بیخي ته نه منلو خبره ده په ما نه څوک ثابت کیږي کې نو سبې ومنم دومره بیزتی څوک د چا نه کوي چې یو لوبغاړی دومره لوبه وکړي دومره ځان خوار کړي دومره تکلیفونه وباسي په ګرمۍ کې په یخنۍ کې قسم نه ماته یاد شي چې په شارجه ګراوند کې زموږ میچ و 2015 ورلد کپ نو مخکې دوه میچ کینیا سره پاتې و او ما میچ کولو دومره سخت ګرمۍ و چې زما بوټانو کې خپې سوځېدې دومره اورو هغه میچ مونږ وګټلو نو ورځ پکې 50 والا کسه هغه لګ رنځونه کړو او شپږ میاشتې پاتې ورلد کپ زموږ کولې پوي شو زیدا غو ورلد کپ نه بار کم زما غو سپور نه ریږي چې چا په هغه کې لاس خدای دې تباہ او برباد کی او خدای دې په دسې دې کې شرمای شي دوی بیخي زم چا ته سترګو لګول نه او عام په دغه ورلد کپ کې چې چا دل لري کړي ما اذن په دغه شرمای انا جای دل لري کړي آینده خیرنې پلان دې شه دې اوس په ریس پکې کنه په ځان بکر کې څه شکې کنه امید دې لاس ور کړې دې ما ته خو نه ښکاری چې زه دینه پس هو کوم ځکه چې زداري او لوبغاړي او خوبي چې زه ورلد کپ وکم 15 ورلد کپ کې اساسا څه کار وکړو 15 ورلد کپ ختم نو یو میاش پاس کپتان بدل څه واپس تیم دراغم زه 2000 فټ شوم الته مل فټ نه دي یو میاش کې زه فټ شوم ورلد کپ ختم څه دراغم دغه کې بار کما نو الته می 15 کال سلور کال انتظار وکړو دل دراغم باندې به بار کما زه بو 2023 تم ته به انتظار کوم بل نو دا یو سوال دا ستاسو پان باندې ولی تار ځل د نړیوال جام څخه بهر کیږي صرف نړیوال جام نه دسیم د خلکو نه خوښیږم وجہ دار سے زیادہ چاچا پڑوسی نہ کوما زخپل کرکٹ کوما انجوائمنٹ کوما ٹیم لگاؤں سر گپ لگاؤں خوشحالی کوما او نور چا کی سکی نہیں ماں نو بس خلق دا ہوئی چی رو رہا تو لگ منگ دلان دے باندھ نہ کی گی نو آگوئی ذہن نشتا ہے رو رہا صفا خبر ہے تو کوما نہ میں کڑے نہ بے ہوگا مزہ کسی زٹول عمر بدی ٹیم کی چھوما صرف بدی خپل بیٹنگ اور کیپنگ مانے ہوما نو زه ضرورت نه لرم چاته د څه شي په انتظار خل نه پخته د څه شي په انتظار د ولس مشر نه د حکومت د دغه خلکو نه چې تاسو راي مين لري څه څه غواړي ته زه به سو وایم نو مان خو ورلد کپ بوتلو نو زه به سو کوم تاسو راته وای زه سو کوم زما هم دغه یو ارمان او هغه مولاړ د لاس اور کو نو زه به سو کوم زوس ګوره مزه خپل اندي ولان او مشران سره کور کی کمې سره کرکټ لوبغاړي مرګري د غوي سره مشوره کوم چې غوي مر سوې خو زما خپل څه زړه دې ما ته نه ښکاری چې بیا واپس راشم ټیم ته